أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. درس زمون د سورہ یاسین آیات مبارکہ دے پنزم پنزستم نمبر درویشتم پارا دا درم رکو دا اوید دی پنزم پنزستم آیات نوالے تر اتم پنزستم آیات پوری پدی آیاتنو کے ذکر د بشارت تے مومنان لرا. اول آیات کی مزید د نعمتونو و ذکر کئی، دویم آیات کی ذکر د آرام و دراحت د جون و ذکر کئی، اوم پنزوستم آیات کی ذکر د خوراکونو بئی، او پاتم پنزوستم آیات کی ذکر د سلامونو بئی. دا ټول بشارتونه دي. ان اصحاب الجنة اليوم یقینا جنتیان من رضی فی شغل پمشغلتیا کی وی دیو مشغول ہے فاکہون خوشحال وی. او دای ولی ہوئی دنیا کے مشغولتی آدھا سی غم وی پریشانی دا وجہ مشغولی کار وی پیڑیر وی وی نانا دا دیرہ مشغولتی آدھا غمونو دا وجہ فاکہون خوشحال وی. اے دا دنیا دے نعمتون لبخیال ابنری بنگلی بخیال کی ناراضی بلکہ د جنت پا نعمتونو کی مشغول بئی. دا سے مشغولتی آلا جہنم والا بورتا یاد مزیدی وے چرچیری گرزہ پا کہ اللہ دی مکتول بوزی اللہ جنت اے ان اصحاب الجنت یقینا جنتیان با فی اليوم ننردی فی شغل پا مشغولتیا کی فاکہون خوشحال بوی. هم دوی وَأَزْوَاجُهُمْ او دوی بیبیان با فی ظلال پاغسورو کی وی علی الارائکی پپالنگن باندے متکئون تکیاوہن کی وی. اے دغا سڑیو ددی بیبیانی فی ظلال پسورو کی وی. ظلال کی دایدہ دیر آراحت و آرامنا سڑے جستڑے چی سوری تو ذکر چی لگا آرام حاصل کم وہی دی با ہمیشہ پر راحت و آرام کی ظلال
دای با ہمیشہ دیو دد بیبیا اے جنت کی گنی بیبیانی بھئی سبیا جنت کی بسی گڑی بیبیانی بھئی حد بینی حوری بھئی پکی گرزا دنیا کی گنی دی خسوک کئی نہ کنا دنیا کے ازل جد سڑی تو سورہ سے وش سلور دی کلی شوی کن اے دی شریعت کم قرآن دا مسنا و سلاسا و ربان شروع کری دا دعا درے سلور اے جنت کی خوبیا پسونوی سبئی پسونو ہوری بئی بیبیانی بئی ہم و ازواجہم دوی او دوی بیبیانی فی ظلال پسورو کی بئی علل ارائک پپالنگن باندے ارائک پالنگ تویلے شو پالنگ دناوی تویلے کی دی مشران تپوسو گئی پخوا ڈبل بیٹو چپر کٹی دا نوی پالنگ بیوڑی لوی سیز گن لے کی دو آواد کی پالنگ بہوا نزکا آرائی کی ذکر کو پالنگ چی پالنگ دناوی طویلے کی گی دا بیبیانی و دا سڑے والی میس کی پری پالنگونو بانی سی ناس بھئی متکئون تکیا وہن کی بھئی اشارہ دا چی خب فارغ بھئی سکار بھئی اس کو کی ناستے نردوی اوزگار نا کٹ کی تکیا لگوئی تو بے دا پسرڑو سا غم نشت التبرتدا سوکنوی چوزا کارو کا التب درد سرنی متکئون تکیا وہن کی بئی اوے اتقام مائل کی دل پیوڑ اخبانی سارا دا اعتماد نا پیو سیزبانی دیت تکیا ویلش لیکن تکیا پرتائی کنا سڑی پیدا سے ڈڑا والی پاڑا خبی غم ناستوی در داڑو سا غم نشدا سے ڈڑے والے دنیا کی خلق ہوئی گا نا ویدت پاڑو توی دا چی زغم دا بیغم تکیہ والی دا ناستے و جنت کی بیغم بری تکیہ والی یا ارائک دا متکئون دا سکی ناستو توی لکا پرلت چی وحلی نیم خبیغم ہوئی یہ خبیغم پرلت والی ہوئی دیڑو سوچ نہیں دیو پاسی خبی غم پرلت والی مڑا جنت کی بری پرلت والی دلتا زان ستڑے کا کنا دلتا سکا زان ستڑے کا التا بتکیا اوہی التا پرلتے علل ارائی کی پپالنگن بانی متکئون تکیا وہن کی بئی لہم دید پارا فیہا پا جنت کی فاکہتن میوی بئی اے فاکہہ نکیر ذکر کا دید پارا چڈیر قسمنا دمیو دی دیر قسمنا دمیو بئی فاکہتن اے فاکہہ ذکر کا تفاقہ مزید پارا بخلق خوراک کئی دلگی دوجبا فروٹ موٹ میوئی سڑے روٹایو خوری نور پسی بیا دا خوند پارا یو سیستی کی کٹ کی جنت کے باہر ٹیموئی دا خوند پارا خوراکو نبا مزید اخلی اللہ لہم دید پارا فیہا پاغے کے فاکہتن میوی بئی عجیبہ عجیبہ میوی بئی قرآن دا سے ہوئی وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا راو بڑے شدیتا میوی یو شان پرنگ کی جدا پخون کی دا ہر پاڑی خون بجداوی
یا میوی به یو شان راوړی شي پلیټونو کې بکی خودی شي خود هغه د عمل موافق خوان به پکې وي چرته زما عمل چرته ستا عمل چرته د دې نیک عمل عمل میوی جنت کې خټول دی اوے سړی می اچھے ملګری کا چکر می لګولې دی ناسیو میوو ترړو شو میوی راغې خو عمل متفق نره درجی اوچتی دی د چاکت دی و اتو به متشابها یو شان میوی وی خدا هر چا د موافق هغه کې خوان بوي هر چا د عمل موافق هغه کې خوان بوي لهم دی د پارا فیها پد جنت کے فاکہتن میوی بی ولہم او دی دپارا ما اغسیز بی یدعون چی دوی غواری اے دا جنتیان چی دس تمنا او اشتہا کئی نو دی دپارا باغسی حاضر وی اللہ اے دنیا کے اللہ وی او نارینو او زنانو دنیا کی زما پخوخ جون تیر کئی د دیو جی د دوارو جانو سردار دی دنیا بارک ویلی الدنیا سجن المومن و جنت الکافر او کما قال علیہم السلام دنیا جیل خانہ د مومن د پارا دا دای پدې اعتبار ویری الله دې مونږ تاسو ټول د جیلونو نو ساتي کم علماء طلبا عوام چې جیلونو کې دي الله دې په خیر او عافیت خپل کورونو تراولي الله اکبر په جیلی چې جیلینه تاسو کا د جیل دن داغ د خوخ زندگی آغا بدن د جیل دا عملی موافق زندگی تیرئی داسی دنیا کی مومنان مسلمانان نارینا زنانا وارلوی دیب دا اللہ دا رسول دا قانون موافق زندگی دل تبا خپل طبیعت نہ چلے خپل خواخوا نہ چلے نے چکر دل ته نہ چلے آخرت کے بدتو ویلشی ولکم فیها ما تشتهیه الانفس ولکم فیها ما تدعون اوے جنتیان چھ جنت تلار شی اللہ بورتوی سڑیا تا دنیا کے پدان سخت تیرے کڑے وے زمان خلاف دنو کڑے خپل خواہش دنو استعمال کڑے زاولکم فیہا ما تشتہی الانفس تاسو دا پارا پری جنت کے آغس دی چستاسو نفسنے خوغی ولکم فیہا ما تدعون تاسو د پارا اغس دی چستاسو نفسنے غواړي سجستا نفس تمنا کوي سجستا نفس اشتها کوي هغه تاسو د پاره ولکم تاسو د پارا فی لهم ددوی د پارا ما اغسیز وی یدعون چی دوی غواړي چی دی غواړي سلام سلام دے قولا ویناب کیگی من رب الرحیم دا طرفا دا رب رحم والنا سڑی اولی خپا کیگی اے خلق خپا دی دعوت کو ان کی خپا دی مسئلہ دا توحید بیان کرے خلقو تا خلق پہ سلام نہ کئی خلق پہ سکی سلام نہ کئی تاسو واقع دا حضر علیہ السلام باورید لی موسیٰ علیہ السلام چلاڑو کل سلام واچولو اور تو اتسو کے
دی کلی والا خو ما باندې حضرت اسلام ورتوي دا څومره کلی چې دی د توحید د مسلې د وجنا دا کلی زما خلاف دی په ما سلام و چې تا سلام واچلو دا ذکاری چې ته د بل زینا د بل علاقې سره نه ډیرو ځایونو کې ډیرو خلکو باندې ډیر دعوت کوونکو باندې ډیر خلک سلام نه چي نداوت کو ان کے خپانی وہی مخپکے گا دے خلقو سلامنو پسے تو خدا سے شخصیت اللہ بتا جنت اور دن کی اے ملائک بم پتا سلام ہوئی اے مومنان بم پتا سلام ہوئی خپل کی ممیو بلبان سلام ہوئے طول سلام پریدا سلام قولا من رب الرحیم در رب العالمین د طرفنم پتا سلامنا د رب العالمین د طرفنا اغم پتا باندې سلامنا ویل کیږي بهترین سلام دی الله لا پارار سپریدا الله بستاشي پریدا دنیا مسله م پریدا خیر دې که خلق در سره پریدي پریدا سلام ننا چي مخ پکېگا دغه شان تیریگا اللہ بپتا سلام چي سلام سلام دے قولا وینا بکیگی من رب الرحیم دتربا درب رحم والونا دیور پسی یو کم پنزستم آیات یو کم شپیتم آیات نوالی تر پینزم شپیتم آیات پوری تخویف اخروی دی قرآن کریم قانون دادے چھکلا د جنتیانو ذکرو کین ورپسې د جہنمیانو ذکر کئی کلا د جہنمیانو ذکرو کی ورپسې د جنتیانو مخی د جنتیانو ذکرو کو اس د جہنمیانو د مجرمانو وامتاز اليوما او بویلشی جدا شینن ردے ایوہ المجرمون اے مجرمانو اے دائی دا دیو جنویل دنیا کی کافران مسلمانان مخلوط وی دیو بل سرا یو کلی کی اسیگی مسافری نکڑی دا فلپینیان وی سری لنکا والانو پا یو کمرکی مسیگی یو مسلمان دے بل کافر دے خدا سے رض براشی وامتاز اليوما او بویلشی جدا شینن ردے ایوہ المجرمون اے مجرمانو آخرت کی بویلشی دے یو بل نجداش یا دا مجرمان د یو بل سره ډلی ډلی ولاړی ارسڑے بخپلی ڈلی والا گوری اللہ ویلانو کی وامتاز اليوم ایوہ المجرمون اے مجرمانو دیو بل جدا شئی یعنی دیب مختلف ڈلی شی ہر ظلم والا بیل ڈلی ہر گناہ والا بیل ڈلی ہر کفر والا جدا ڈلی وامتاز اليوم جدا شینن ردے ایوہ المجرمون اے مجرمانو علم آہد الیکم صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا یا رب زمون گناہونا معاف کی اللہ مون صد رحم و دا کرم معاملو کی اللہ دا قہر و دا غضب دا فیصلون و بچو ساتی اللہ زمون کو دے ملک امن و امان راولے اللہ دا شر و دا فساد ندا ملک پا امن و امان ساتی اللہ سوکم چی پا دی ملکی دا شر دا فساد دا خانہ جنگی ارادے لری اللہ غا خلق و قسمت کی ہدایت وی طور تا ہدایت اور نصیب کی او کا قسمت کی ہدایت نوی اللہ پا آسمانی عذابنوی حلاک و تباہ کی اللہ سوک چی دی مل حفاظت کی اللہ داوی حفاظتو کی اللہ زمان دا مدارسو دا جماعتنو دا علماء و طلباء حفاظتو کی
الله د دې حفاظت په خپل لاس باندې واخلي الله د هر قسم شرونو آفتونو مصیبتونو دینه په امن او امان کې الله زموږ د ټولو په حال باندې ورحمېږي الله زموږ د ټولو د کورونو حیا او پردو ساتي الله موږ باندې دنیا او آخرت کې پردې واچي الله د دنیا او د آخرت د شرمندګو نه مو ساتي الله د قبر د عذاب نه مو ساتي الله جنت تطلو والا مجوړ کی الله د جهنم نه بچ کی الله د جهنم نه بچ کی الله را حاضر جمع سمرا ستادر کی لاسونه پورته کړي الله د دې څه قسم دینی دنیوي حاجتونه الله د غیب د خزانو نه پوره کی الله د چا څه قسم پریشانی مصیبتونه دینی یا دنیوي الله غ پریشانی مصیبتونه ختم کی الله غ پریشانی مصیبتونه ختم کی الله سمره بیماران دی پری کورونو هسپتالونو کې تر دې پورې ډېر زناور پری کورونو کې بیماران دي دا زموږ د اعمال وجدا دعا کوي رب العالمین ان شاء الله ورته شفاء کامله عاجله مستمره اور نصیب کی الله ورته روح صحت ور نصیب کی الله روح صحت ورته نصیب کی الله د خپل کور او بي دارو ګرځي الله زموږ په حال باندې رحمېږي اخر وخت راته دا کلمه را نصیب کی چې لا اله الا الله محمد